السلام علیکم مونږ تاسو ته په یوسف زی سیول انجینیرینګ چینل کې خوش آمدید وایو. په خیبر پښتونخوا کې په اولنی ځل په خپل پښتو ژبه کې د انجینیرینګ سکیل پروموټ کولو لپاره زموږ چینل سبسکرایب کړئ او زموږ ویډیوز شیر کړئ. نو راځو خپل ټاپک طرف ته چې مونږه بیسیک سیټینګ کړو د AutoCAD په سیکنډ کلاس کې. نو په دې تھرډ کلاس کې به مونږ اوس یونټ سیټ اپ او ډایمنشن سټایل منیجر کو. یونټ سیټ اپ د پاره شارټ کټ کمانډ دی یو ان انټر. موږ به دې ځای ته ګورو. ها دې ځای ته صحیح ٹھیک شو. ډرایینګ یونټس دي کنه. موږ په امپیریل باندې کار کوو، یعنی په اف پی ایس سیستم باندې کار کوو. کومه چې دا په ام کے ایس سیستم باندې کار کوله نو دا ډیسیمل به موږ دلته کې سب پریسیشن به موږ سیب کمو او بیا موږ خپل کار شروع کوو. صحیح ده. خو دلته کې موږ په اف پی ایس سیستم باندې کار کوو نو موږ چل کوو چې دا به ارکیټیکچر ته برابر کو، دا به 1/8 کو. صحیح ده. ډیسیمل ډیګري او پریسیشن د دې سره 0. د دې ټایپ ارکیټیکچر او پریسیشن یې 1/8 انچ. دا سکیل موږ راوغستو، نور چینجز چې دی په دې کې نه کوو. اوکې به د یونټ سیټ اپ موږ سره پاره وکړو. د دې لپاره چې دلته کې موږ کار لاین ډرا کوو کنه چې هغه له موږ ډایمنشن ورکو. که چې د موږ ډایمنشن سټایل منیجر کې یونټ سیټ اپ کړی او دلته کې راشو هغه لاین له موږ 6 فیټ یعنی په 6 باندې زه د فیټ سمبل ورکوم کنه نو هغه بس کې کار بنه کوي. ٹھیک ده. نو دا موږ سره پاره وکړو یونټ سیټ اپ. د دې لپاره وکړو چې دلته کوم موږ کم لاینز ډرا کوو کنه هغه به سټیک ډرا کیږي. ها د دې لاین د پاره څه پکار دی؟ ارتو موډ پکار دی، کوم چې په ډرایینګ ټولز کې دی دا به موږ ان شاء الله وایو. دلته کې زوس 14 فیټ دا لاین څومره لا 14 فیټ. صحیح شو. خو اوس چې زه دې ډایمنشن ګورم کنه په ډي ای ال باندې دا به صحیح دا به موږ په ډیسیمل کې راکړي. ښه ولې چې دې ډایمنشن سټایل منیجر چې دا غسله نه دی چینج شوی نو دا موږ 14 فیټ اغستی دی نو دا په 12 کې ملټیپلیکیشن داخل کړی دی. نو که موږ کال دلته کې انټر کو او 12 14 ملټیپلایډ بای 12 څه دی راځي 168. نو دا موږ سره کړی دی 168. دا د موږ په انچونو کې راکړی، مطلب دا چې په ډیسیمل کې راکړی دی. صحیح ده. نو موږ به څه چلو کو ډایمنشن سټایل منیجر ته بوځو. د یونټ سیټ اپ نه بعد بچته کیږي ډایمنشن سټایل منیجر ده डी به انټر. ٹھیک شو. دلته کې زموږ سره دا سټانډرډ چې دی بس د زموږ سره ریډی میډ دی، د خپل سیټ اپ شوی دی. مونږ دې چل کوو چې که زمونږ زیات زموږ ډېر زیات ډایمنشن یوز کیږي لکه د کراس سیکشن لپاره جدا او کمپلیټ چې مونږ دلته کې د هغې ډایمنشن مونږ غواړو د هغې هغه بله ګورې سایز به یې وایي. صحیح ده. نو د هغې دپاره ښه خبره ده چې مونږ څه وکړو نیو جوړ کړو، یا په سیټ کرنټ یا په دې کرنټ کې مونږ کار وکړو. دا به څه کړو موډیفای به یې کړو، موډیفای به یې کړو. او دا نه دی پرایمري یونټس، دا پرایمري یونټ سره به څه چلو کړو دا به سیټ کړو هغه یونټ سیټ اپ د هغې په شان دی. صحیح ده. دلته کې وګوره لینیر ډایمنشن کې دا څه دی یونټ فارمیټ زموږ څه دی ډیسیمل. دا به څه شي ارکیټیکچر. پریسیشن به یې څه شي هلته موږ 1/8 انچ راغستی او سکیل که نه نو دلته کې به هم هغه شان دي شي. نور سیټینګ دلته کې حاجت نشته. لکه دلته مونږ هلته مونږ دا ډیسیمل ډیګري پاتې کړی وه او پریسیشن یې څه پاتې کړی 0 وله پاتې کړی. ټیک ده. بس ټیک ده چې دا سیټینګ مونږ وکړو خو ویلیو خو به هلته کې صحیح شي، خو ټیکسټ هایټ به زموږ سره ډېر زیات کمي. نو مونږ به څه وکړو ټیکسټ هایټ ته به راشو او هغه به 9 انچ کو. او دا هاریزنټل دی، مطلب دا چې دلته کې به څه چل کېږي ډایمنشن به داسې لیکلی کېږي هاریزنټل. صحیح ده. مونږ وایو الاین وذ ډایمنشن لاین. څنګه چې ډایمنشن لاین دی هغې ته یې څه کړه الاین کړه. صحیح ده. ټیک ده. نو زموږ سره څه دی الاین دا ټیک دی. دا به څه کړو اوکې به یې کړو، دا به کلوز کړو. مونږ یې څه را کړو 14 یې را کړو. خو دلته کې اوس که مونږ دې لاینز ته وګورو که نه د دې دا ډایمنشن لاین چې دي نو دا هم د دې لاین په شان دی. نو مطلب دا چې پته نه لګي دا څه ښکاري لکه ریکټینګل چې جوړي. صحیح ده. نو ډایمنشن سټایل منیجر ته به لاړ شو. دا به څه وکړو سټینډرډ به موډیفای کړو. دلته به راشو لاینز ته څه ته به راشو لاینز کې لاین ټایپ په راوړو. صحیح ده. ادر ته به راشو په دې کې مونږ لوډ کو
دا ډیش لاین صحیح ده دا اوکې کا دا سلیکټ کا اوکې کا سلیکټ شو اوس دا دلته کې مراغله ده دا سلیکټ کا صحیح شو اوکې دا کلوز کا اوس وګوره اوس په دې کې چې دا زموږ سره ده دا ډایمنشن لاین دی ٹھیک ده डी انټر په ډایمنشن سټایل منیجر کې نور هم سیټ اپ دی صحیح ده کنه خو موږ وسه کول دا موډیفای راغستو اوس د دې د لاین ویټ نه ده دا هم د دې ځګ نه څه کولای شو چینج کولای شو خدا سره د سي تینې ټیک دی صحیح ده ها دلته کې څه ده سپریس مطلب دا ډایمنشن لاین چې ته موږ لر کولای شو صحیح ده دې باندې کلیک وکړه دا دلار وګوره کته وی چې نه دا دی او دا باندې دلر شي نو دې سیم کې دی شي ټیک ته وګوره دا اپلای کا کلوز کا ہے صحیح ده اوس په دې کې ایرو سایز پکار دی موږ څه پکار دی چې ایرو وته راشي کنه اوس ایروز خوشتا خو دا غي سایز چې دی هغه ټیک نه دی نو سیمبل اینڈ ایروز تراشه کستا فرست سلی کړه فرست ایرو دا او دا څه دی سیکنډ ایرو دا لیډر دی کنه نو کستا دلته کې ابلیک خوخي کم یو د خوخي هغه به سلیکټ کې کم تاسو ریکوایرمنټس صحیح ده کنه اب سلیکټ کې اوس دلته کې وګوره چې د ایرو سایز څه دی دا موږ څه کو 5 انچ پېګو ٹھیک ده اوکے پېګو کلوز به کا تاسو یې چې دا نه دی ټیک دا سایز نور هم سیوا کول غواړئ نشي چل وکړو الته کې سیوا کولای شو ښه دا موډیفای کو او د دې ځګ نه وسو ښه اوس دلته کې لیکل چې ارک لینث سیمبل د موږ څه کولای شو اباو ډایمنشن ټیکسټ راوستې شو ښه او دې کې موږ څه چینجز نه کو دا خپل ځګ باندې ټیک دی ښه اوس پسې چلو کو دا ټیک شو اوس کومګو چې دا زموږ سره دا لاین زموږ سره څومره دی 14 فیټ دی او بیا سو ګورو چې دا دی په میټرو کې څنګه اغسته دی کنه نو هغه د پاره بیا موږ کم سیټینګ کو هغه د پاره بیا موږ چرته راځو الټرنیټ یونټس ته راځو چرته راځو الټرنیټ یونټس ته راځو دلته کې چلو چې ډسپلی الټرنیټ یونټس په چیک مارک دلته به یونټ زموږ سره صحیح فارمیټ ډیسیمل به پریسیشن به صحیح اوس دلته به د ملټیپلیئر کې چې مونږ کم دا 25 مونږ لیکل دي نو دی به په انچ کې ضرب ورګي دي په انچ کې به ملټیپلیکیشن کوي صحیح ده نو چې دلته کې دی مونږ 1 کو دی مطلب څه شو چې 1 نه په 1 انچ کې ملټیپلیکیشن کو ثبت راشي نو الته کې به 168 راشي ښه مطلب دا چې په یو فوټ کې خو زموږ سره څه دي 12 انچي دي کنه دا ته اوکے کا دلته راشه صحیح دلته سره واستو 168 مطلب دا چې موږ بدل دي چې کوی کال 14 multiplied by 12 168 ستر راغه اوس دا ویلیو موږ له بس کې پکار ده په میټرو کې پکار ده صحیح ده نو میټر به څنګه رالم ډایمنشن ته بلاړ شم او الته بس چلو کوم موډیفای به کوم الټرنیټ یونټس ته براشم او کیلکولیټر براوالم ځکه چې لکه ملټیپلیکیشن کیږي نو موږ د دې نشو ویل چې دومره میټر چې دا دونه فوټو برابر دی یا دا خبرو سم نشو کولای صحیح ده هم به چلو دلته به کنورسیشن وکړو دا سره غسته دی 1 دا انچ په ست واړو میټر ته واړو صحیح ده نو موږ وګورو چې 1 انچ کې 100 میټر ای نو 0.0 254 دلته موږ راشو دته په 0.0254 دی به انچو کې ضرب ورکړي دا 168 انچي چې راغلي دی به د کې اوس ملټیپلیکیشن وکړي صحیح ده ها نو په دې پریفکس او په سفکس کې پریفکس د مخ کې لیکه ته وي او سفکس ته روسته ته وي مطلب موږ یو سپیس ورکو یو ام با سکو انټر به دا به سکو اوکے به او دا به کلوز کو ٹھیک شو اوس 14 کو چې 4.267 ترازی کنه صحیح ده نو بسره والو کیلکولیټر دا به کنورټ کو صحیح ده مطلب فیټ بسته واړو وساول موږ انچ اړولې وګنه ناخه ته موږ دا 4.267 دی راوست
دا فیټ کا او دې کې سوري کا 14 سره غره ده مطلب دا چې دا انسر زموږ ټیک ته دا ډایمنشن زموږ صحیح دي ټیک شو دا زموږ سره دا الټرنیټ ډایمنشن دي که څوک په فیټ کې کتل غواړي نو فیټ کې دي او که څوک په میټر کې کتل غواړي په میټر کې دي بس ان شاء الله دا دې کې پوری ده او نور مخکې به ډرایینګ ټولز کو په نیکسټ کلاس کې ان شاء الله